نهي د تاسو په غم کې شرکت نهي یا تاسو چېرته یوه دفتر چې دلته بدلله وجه څه ده هغې وجه دا ده چې هغې مطلب د عوام خدمت یا دلته د عوام چې سیاست کول دا نه ده چې هغې صحیح معنی چې عوام خدمت وکړي دا بزنس مائنډ خلک دي هغه خپل کاروبار ہوتا خپل چې کوم نور مقاصد دي سیاست صرف او صرف دې پاره کوي چې خپل بزنس ته تحفظ ورکړي خپل کاروبار ته اور زه دا په دعوې سره وایم که هغه دا الیکشن چې تیر شي هغې نه بعد به تاسو ته په دې ډسټرکټ کې ښکاره نه شي یا یې په اسلام آباد چې کاروبار ده یا یې په پېښور چې کاروبار ده ما ول خدا خړ پړ ورکړ دا زه په خپل جماعت شوی دا هر ټایم د یو ورکر په حیثیت باندې دی کار کوي د عوام خدمت کوي سیاست کوي هر ایجنسی چې هر چیرته زه دی وینه چې سبا ول 7 بجې کیږي نو دی دا افسران دي راغلي افسران ورته وایي چې ته خو موږ نه اول راغلې چې دی ټاون ته رسېدلی دفترو چې ګرځي چا د مټې مسله ده چا د بجلۍ مسله ده چا د اوبو مسله ده د چا څه مسله ده نو د ما خبرې مقصد دا ده جی زه چوک بد نه یادوم خو صرف اور صرف تاسو خپل ځان ته د هغه نمائنده انتخاب وکړئ چې تاسو ته هر ټایم موجود وي دلته تاسو بیا نن چې لاړ شئ بیا لږ خیر د معلوماتو کوئ په پوسټرو باندې هوغا باندې منځه لږ معلوماتو کوئ لږ سوچ وکړئ دا ما خبرې باندې چې دلته لوکل چوک ده تاسو ته موجود چوک دلته په دې شي باندې لږ سوچ وکړئ نو د ما عزت بلو ما دا تاسو ته یو گزارش راوړی ده چې دا کوم تاسو ووټ استعمالول کوئ ده چې دا په صحیح طریقې باندې استعمال شي سبا تاسو په دې باندې پښیمانه نه چې دا تاسو ووټ غلط لاړل دغه غلې به په پی ٹی آئی باندې خبره وکړه پاکستان تاسو که یاد سي 126 دن درنه او په اسلام آباد چې ډی چوک چې هغه بل و یاد نه چې دا سي در تم ذکر او در ویلا چې اوس دې بلینو بلونو جمع کولو ضرورت نشته دی واب دی او بلو یاد مو دا کنه پته درکو نن دې بزنس یونټ کوم چې دا ورسېدا نن پېټرول کوم چې دا ورسېدل نن غنم کوم چې دا ورسېدل نن چيلي کوم چې دا ورسېدل یو غریب کس پوهچ نه پوهه بالکل چا وس نه ورسې تباه او برباد یې کړل بیا دوی دا خبره کوي چې وفات چې نیمو حکومت ته صبح چې نیمو حکومت ته که چا دې اپوزیشن ممبر ته ووټ ورکه اور اپوزیشن والا کس ته اصل ناظم جوړ هسي نو هغه ته به موږ فنډ نه ورکو اور هغه کار نه سي کولای تاسو چې په دې اته کالو چې کار نه وکړه په دې دوه کالو چې بچه کار وکړ شرم په کار نه ورتا دما عزت پنو جمعیت علماء اسلام الحمدلله د قائم د آئین یو پابند جماعت تا د موږ ورکر د آئین پاسدار ورکر دا کته په دې خبرې چې موږ سره خبره کوي چې تا ته فنډ نه درکو وسی اور اپوزیشن ممبر کرے ہسی ایت با فنڈ نہ ورکو نو الحمدللہ جبرت علماء اسلام پا خپل فنڈ او خپل حق را رولے باندے پہیش او دا غدت توائے چی مجھ چی چرنگا پا خبری چی تخبر را سرکوے دا خبر مشترا جی دا طریقہ مشترا جی او دا غدت توائے دے سید دا آئندہ چی چرنگا خبر تکوے اغسر بے جواب در جی شرافت کی یا پی عزت کی دا نه دی چې موږ ته راځي نه یا په پوهېږو نه خو موږ د آئین پاسداره خلک دي موږ جماعت زه دا خبره تاسو ته کوم دا خپلو ورکرانو ته وایم خپلو ملګرو ته دا خبره کوم چې دې نه بعد چې څرنګه ورکوئ خرابوئ به تاسو درپسې سموو به زه انشاءالله